السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن جمعه د 1403 مریض کال د سنبلې د میاشتې دویمه چې د 2024 میلادي کال د اگست د میاشتې درویشتمې نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی یم. له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. اروپایي ټولنه د افغانستان له پوهنی سیستم سره مرستو او د ښوونځیو رغولو ته چمتو ده. د اروپایي ټولنې شارل دافری د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې له افغانانو سره د یادې ټولنې د همکاریو او مرستو د دوام ډاډ ورکړ او ویلي دي چې دغه ټولنه هڅه کوي چې د دوکې دریمې ناستې شوې ژمنې عملي شي. له ارګ څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر تیره ورځ په کابل کې د اروپایي ټولنې له شارل دافر رافیله یو دی چې سره د مخه ښې لیدنه وکړه. د اروپایي ټولنې شارل دافر له افغانانو سره د دې ټولنې د همکاریو او مرستو د دوام ډاډ ورکړ او ویې ویل دغه ټولنه کوښښ کوي چې د دوکې دریمې ناستې شوې ژمنې عملي شي. نوموړي زیاته کړه اروپایي ټولنه د افغانستان له پوهنیز سیستم سره مرستو او د ښوونځیو رغولو ته چمتو ده. نوموړي ویل په افغانستان کې وضعیت او پرمختګونه مثبت لوري ته روان دي او کوښښ به وکړي چې د افغانستان وضعیت د اروپایي ټولنې له غړو هیوادونو سره شریک کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په هیواد کې د اروپایي ټولنې د شارل دافری ماموریت ګټور وباله او زیاته کړه چې د بشري مرستو برخه کې د اروپایي ټولنې ونډه د پام وړ ده. نوموړي ویل د اسلامي امارتداریز په تعامل متقابل احترام او همکاری ولاړ دی او څرګنده کړه چې اسلامي امارت له نړۍ سره پر کړو ژمنو عمل کړی او دا مهال د نشه یي توکو کښت صفر شوی. اداري فساد پای ته رسېدلی. د روږدو کسانو درملنه دوام لري او له افغانستانه هیچ چا ته خطر متوجه نه دی. سیاسي مرستیال په کابل کې د اروپایي ټولنې ډیپلوماتیک حضور په ستایلو سره وویل اسلامي امارت هیله لري چې هر ته ژر د دوکې د دریمې ناستې شوې ژمنې عملي شي. مولوی عبدالکبیر نوموړي ته په خطاب کې وویل چې له نړۍ او د اروپایي ټولنې له مسؤلینو سره د اسلامي امارت رښتینې وضعیت شریک کړلی شي. د کویت هیواد پانګوال له افغانستان سره د اسلامي هیوادونو کیدونکو مرستو لپاره بنسټ جوړوي. د کویت پانګوال وایي په افغانستان کې د هغو مرستو لپاره بنسټ جوړوي چې د اسلامي هیوادونو له لورې له دغه هیواد سره کیږي. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر په خپل دفتر کې د کویت هیواد له یو شمیر پانګوالو سره وکتل. سرچینې ویلي چې د دې لیدنې پر مهال دواړو لورو په افغانستان کې د پانګونې او سوداګرۍ په اړه خبرې وکړې. اقتصادي معاونیت زیاته کړې چې په یاده لیدنه کې کویتي پانګوالو وویل چې افغانستان اوس مهال د پانګونې لپاره پر یو مناسب هیواد بدل شوی او دوی لیواله دي چې دلته په بیلابیلو برخو کې پر پانګونې سربیره د سوداګرۍ برخه کې هم فعالیت وکړي. یادو پانګوالو زیاته کړي چې دوی غواړي په افغانستان کې د هغو مرستو لپاره هم پیاوړی بنسټ جوړ کړي چې د اسلامي هیوادونو د خلکو له لورې ورکول کیږي. په دوی په خبره دغه بنسټ به له اسلامي امارت سره په همغږۍ یا د مرستې له بېوزلو افغانانو سره د مرستو او پرمختیایي کارونو برخو کې ولګوي چې له امله به یې نوي کاري فرصتونه او زیربناو برخه کې پرمختګ رامنځته شي. سرچینه کاږي په یاده لیدنه کې ملا عبدالغنی برادر په افغانستان کې د کویتي پانګوالو له پانګونې دلته د سوداګرۍ برخه کې د هغوی له فعالیت او دغه راز پراختیایي برخو کې د یو قوي بنسټ رامنځته کېدو هرکلی وکړ. د سرچینې د معلوماتو له مخې ملا عبدالغنی برادر کویتي پانګوالو ته ډاډ ورکړ چې اسلامي امارت پوره همکاري او ملاتړ کوي. دغه راز ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر په خپل کاري دفتر کې له یو شمیر روسي او افغان سوداګرو سره هم وکتل او د سوداګرۍ او پانګونې په اړه یې خبرې وکړې. سرچینې ویلي چې په دې لیدنه کې ملا عبدالغنی برادر وویل افغانستان دا مهال د سوداګرۍ او پانګونې لپاره ډېر فرصتونه لري. کورني او بهرني سوداګر او پانګوال کولی شي دلته پانګونه وکړي. ملا عبدالغنی برادر زیاته کړي چې دوی تل له کورنیو او بهرنیو پانګوالو غوښتي چې افغانستان ته راشي او په بېلابېلو برخو کې پانګونې وکړي او یا هم د سوداګرۍ برخه کې خپل فعالیتونه پراخ کړي. اقتصادي معاونیت ویلي چې په یاده لیدنه کې روسي سوداګرو په بېلابېلو برخو په ځانګړي ډول صنعتي سکتور کې پانګونې ته لیوالتیا وښوده. ویل
دی غواړي د سوداګرۍ برخه کې خپلې همکاري له افغان سوداګرو سره زیاتې کړي. افغان او ترکی شرکتونو افغانستان کې د برېښنا تولید برخه کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلي. د اوبو او برېښنا وزارت وایي دوو افغان او ترکی شرکتونو له بېلابېلو سرچینو څخه د 900 میګاواټه برېښنا د تولید پروژه کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. د اوبو او برېښنا وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ریاض وزارت سرپرست ملله عبداللطیف منصور په خپل کاري دفتر کې د جی ایس پی او اکلتا شرکتونو له مسؤلینو سره وکتل او د 900 میګاواټه په وړتیا د لمریزې بدی او اوبیزې برېښنا د تولید په پروژو کې د پانګونې په اړه یې بحث وکړ. خبر پاڼه کاږي په دغه لیدنه کې د یادو شرکتونو مسؤلینو د 900 میګاواټه په وړتیا له بېلابېلو سرچینو د انرژۍ د تولید په پروژو او د هیواد دننه د برېښنا د انتقالي مزي په پراختیا د پانګونې لپاره لیوالتیا څرګنده او ژمنه یې وکړه چې د انرژۍ سکتور د ماستر پلان د نوي کېدو او پراختیا برخه کې هم له دغه وزارت سره همکاري کوي. د خبر پاڼې په حواله د اوبو او برېښنا وزارت سرپرست د هغوی د لیوالتیا د هرکلي ترڅنګ د پانګونې لپاره د زمینې برابرولو برخه کې د دغه وزارت له لوري د همکارۍ ډاډ ورکړ او د چارو د پرمخ وړلو لپاره یې د اړینو همغږیو پر چټکتیا ټینګار وکړ. د یار وزارت سرپرست وویل په افغانستان کې د برېښنا د تولید لپاره کافي سرچینې شته او په دې برخه کې پانګونه هم د پانګوالو او هم د افغانستان د خلکو په ګټه ده. ننګرهار کې من چاودنې لسو کسانو ته مرګ ژوبل اړولي. د ننګرهار د امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي دغه ولایت په درینور ولسوالۍ کې د من چاودنې له امله د ماشومانو په ګډون شپږ کسان وژل شوي او څلور نور ټپیان دي. د ننګرهار ولایت د امنیه قمندانۍ ویان حافظ عبدالبصیر زبلی رسنیو ته وویل چې پرون غرمه شاوخوا 12 بجې د ننګرهار ولایت د درینور ولسوالۍ په کندک کلي کې پر یو موټر باندې یوه زړه من چاودنه کړې ده. هغه زیاته کړې چې د موټر سوارلۍ ټور د نورستان ولایت اوسیدونکي او د مدرسې استادان او شاګردان دي. د زبلی په وینا چې یاده چاودنه کې د 15 ماشومانو په ګډون شپږ کسان وژل شوي او د استادانو په شمول څلور کسان ټپیان دي. هغه وویل چې یاد استادان او شاګردان له نورستان څخه د ننګرهار درینور ولسوالۍ ته د دیني زده کړو لپاره راغلي ول. کابل کې د افغانستان اقتصادي پرمختګونه او بریا په نوم ملي نندارتون پرانیستل شو. په کابل کې د افغانستان پرمختګونه او بریا په نوم څلور ورځنی ملي نندارتون پرانیستل شو چې پکې بېلابېلې افغاني تولیدات او محصولات نندارې ته ایښودل شوي دي. یاد نندارتون مخکې له غرمې کابل ښار کې د افغانستان نندارتون نړیوال مرکز د اسلامي مرد صنعت او کارګرۍ وزارت او د هیواد د خصوصي سکتور د استادو په شتون کې پرانیستل شو. د صنعت او سوداګرۍ نړیوالې سوداګرۍ عمومي رئیس مولوي زبیر د نندارتون د پرانیست مراسمو کې ویل چې په دغه څلور ورځني نندارتون کې د افغانستان با کیفیت تولیدات او محصولات په 310 بېلابېلو غرفو کې نندارې ته ایښودل شوي. نوموړي دغه راز د نندارتون جوړول خلکو ته د هیواد تولیداتو او محصولاتو ورپېژندلو لپاره یو فرصت وباله. هغه ټینګار وکړ چې اوس د افغانستان تولیدات په نړیوالو بازارونو کې خپل ځای موندلی او د نړۍ لویو هیوادونو ته صادرېږي. نوموړي له سوداګرو او پانګوالو وغوښتل چې په خپل هیواد کې پانګونه وکړي. د افغانستان د کرنې او مالدارۍ خونې رئیس خان محمد فروتم د تولیداتو او محصولاتو بازار موندنې لپاره د نندارتونونو پر جوړېدو ټینګار وکړ. هغه هم له خلکو وغوښتل چې له داخلي تولیداتو ګټه واخلي. د افغانستان د کانونو او صنایعو خونې لومړي مرستیال سخي محمد پیمان د دې خونې په استازیتوب وویل زموږ مسؤلیت کیفیت لرونکي تولیدات دي. د حکومت مسؤلیت له داخلي تولیداتو ملاتړ دی او د خلکو مسؤلیت له داخلي تولیداتو ګټه اخیستل دي. هغه زیاته کړې چې افغانستان د لاسي صنایعو تولید برخه کې ډېرې لاسته راوړنې لري. په ځانګړې توګه میرمنې د لاسي صنایعو برخه کې ډېر اړین رول لوبوي او تولیدات یې بهر ته صادرېږي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې د سالنګ لویه لاره د بارونکو موټرو پر مخ وتړل شوه. د ټولګټو وزارت وایي دا چې دغه وزارت د سالنګ لویې لارې د دریو برخو رغولو پاتې چارې پیل کړي. له همدې امله یاد لار سر له نن څخه د بارونکو موټرو پر مخ تړل کیږي. د ټولګټو وزارت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي دا چې د سالنګ لویې لارې د دریو برخو رغولو او کانکریټ اچونې پاتې چارې پیل شوي. له همدې امله دغه لار سر له نن څخه د بارونکو موټرو پر مخ تړلې ده. سرچینه زیاتوي چې کوچني مسافر وړونکي موټر تیز رفتار بیا کولی شي په څلوروي ساعت اډول له دواړو لورو پر دې لار تګ راتګ وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې زمري میاشتې په 22مه د ټولګټو وزارت مسؤلینو په کابل کې د حکومتي ادارو د یو کلنو لاسته راوړنو په اړه د معلوماتو ورکولو پروګرام کې ویلي وو د سالنګ لویه لاره د روان کال د وږي په لومړۍ نیټه د بار وړونکو موټرو پر مخ